دغه نظم دې راته ډالۍ وي چې ما ویل سرکار نه به ګیلې نه کوم نورې به هر ځای راقصې نه کوم چې زما ځان زما زړګی ورانېږي زما جنت جنتیاګې ورانېږي چې زما ځان زما زړګی ورانېږي زما جنت جنتیاګې ورانېږي ته څه خبرې زما زړه کباب شو په دې خبرو مې مازغه خراب شو نن مې د سوخته اراده کړې ده ډېره موده پس مې نشه کړې ده چې مې په دې صفا خبرو خو وجني ولې مې خلک په نښترو وجني چې مې په دې صفا خبرو وجني ولې مې خلک په نښترو وجني د ژوند نه تنګ دی په لانجو کې لوی شو مکتب نه لرې په نشو کې لوی شو هر یو زلمی مې په تیرو کې لوی شو موږ له زموږ د ژوند حقونه راکوي موږ له په لاس کې کتابونه راکوي ما خپله ورانه زندګي لیدلې ما نه اختر نه خوشحالي لیدلې په غرونو سر کې د وسلو سلوی شو د ګل ځوانان مې د ازغو سلوی شو موږ له زموږ د ژوند حقونه راکوي موږ له په لاس کې کتابونه راکوي ما خپله ورانه زندګي لیدلې ما نه اختر نه خوشحالي لیدلې په غرونو سر کې د وسلو سلوی شو د ګل ځوانان مې د ازغو سلوی شو بانه لټومه زه خپل ورور وجنمه چې د خفګان نه بوډۍ مور وجنمه کلی مې وران د اور لمبو کې سوځي سره سپین ګلان مې په باغچو کې سوځي یو سوال د خپل وطن غټانو ته کوم منت زاری د مشرانو ته کوم ټوپک نه لاس کې ګلونه راکوي موږ له په لاس کې قلمونه راکوي یو سوال د خپل وطن غټانو ته کوم منت زاری دی مشرانو ته کوم ټوپک نه لاس کې ګلونه راکوي موږ له په لاس کې قلمونه راکوي سرکاره ما په دې قصه پوهه که ما د خپل کلي په نقشه پوهه که راتلونکي ژوند کې به ګیلې نه کوي وی په هر ځای دا قصې نه کوي چې ته جاهل او ترخګر ولي قاتل د خپل کلي نښتر ولي راتلونکي ژوند کې به ګیلې نه کوي وی په هر ځای دا قصې نه کوي چې ته جاهل او ترخګر ولي قاتل د خپل کلي نښتر ولي غرونه دې ستا شو دا لانجه ختمه که دیا نه بس دی دا قصه ختمه که دیا نه بس دی دا قصه ختمه که ډېره مننه